ان ربك بشكست رب هو اعلم اغه خپوي دي هو اعلم اغه خپي جني من يزل عن سبيله اغه سوک چاغه داغه دلارنه گمراه شوي دي او هو اعلم بالمهتدين اغه خپوي دي په خلق باندې چکم ده الله په لار باندې روان شوي دي. بعض خلق انتخابات او قوانینو باندې د اعتراض کوي چې قران وایي چې اکثر پیروي وکي هغه بتا د الله د لارې نه واړي. دا په عقیده کې دی. عقیده کې به ته نه ګوري چې اکثریت دی خوراوند او که اکثریت دی خوراوند. عقیده قران او حدیث بیان کړي د عبادتو طریقې قران او احادیث بیان کړي دي. قوانین که هغه په سیاست کې دي که په معیشت کې دي که په اقتصاد کې دي او که په کورنی ژوند کې دي هغه شریعت بیان کړي نو هغه کې به ته اکثریت پسې بنځي. یو هغه مصالح دي د بندگانو چې خپل منځونو کې بندگان هغې دپاره یو لاره تعینوي و چې دا سړی پادشاه مقرر کړو که دا مقرر دی که د اکثریت د رای احترام شریعت ښه ګڼي. فقهي مسایلو کې چې د فقهاو منځ کې اختلافات پیدا کیږي موږ وایي دا د جمهور رایه ده، یعنی غالب اکثریت د فقهاو دی باندې تللی دی نو موږ هغې پسې ځو. کوم شیان چې عام مصلحتونه وي مصالح مرسله او مصالح عامی او هغې کې د اکثریت رایه یا د ډیرو خلکو رایه پسې تک هغه صحیح دی، هغه کې غلطي پکې نشته. هغو عبادات عقاید او شرعي قوانین چې کوم شریعت هغه کړي ته د هغې په معامله کې بل چا پسې ځي. اوس ښه کوم خلک چې وایي د اوټ په ذریعه باندې د امیر یا د بادشاه یا د هر بلا چې دی خلیفه دی د هغې انتخاب صحیح نه دی، ښه نو څنګه به انتخابوي؟ هغې سره هېڅ لاره بله نشته. وایي د حل او د عقد شورا به یې منتخبوي. نو د حل او د عقد شورا څوک ده؟ چا باره کې وه آیات نازل شوی دی چې دا حل او عقد دی او دا نه دی، د اهل حل عقد دی او د اهل حل عقد نه دی؟ دا چا باره کې آیات نازل شوی چې دې چینې معلومی ده چې دا دی او دا نه دی؟ څوک یې معلوموي چې دا دی او دا نه دی؟ وایي علما دې جمع شي. عالم څوک دی اوس؟ عالم څوک دی؟ دا څوک معلوموي چې دا عالم دی او که دا عالم نه دی؟ دا مبهمې خبرې دي او هېڅ د دې فایده نشته. دا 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 خل چې دا خبرې کوي دا دې دپاره نه کوي چې دوی په دین ډېر پوه شوي دي اوس دا خبره کوي. اصله خبره بل ځای کې ده. اصله خبره دا ده چې کوم خلک اوټونو ته یا انتخاباتو ته ودرېږي شرایط هغې باندې باید کېښودی شي، که دوه دي که درې دي که څلور، چې هغې کې غلط سړی دننه نه شي. هغې کې پوه خلک، تعلیم یافته خلک، هوښیار خلک، شریعت او د الله قانون ته پابند خلک، هغې باره کې باید تحقیق وشي. کم از کم چې د کبایرو مرتکب نه وي، کم از کم چې عقیدوي لحاظ سره ګمراه او خراب نه وي. نو چې لسو درېدلو که پنځه ودرېدل چې ټول ښه خلک وي، نو که خلکو اوټونو هر چا ته ورکړه نتیجه به غلطه نه راوسي. شرعي طریقه دا ده، ځکه چې فاسقان په اسلام کې د قیادت اهل نه دي. اوټونه یو پروسیجر دی، شریعت هم دا ویلي چې بادشاه باید د خلکو په خوښه باندې ودرېږي. دا شریعت هم ویلي د صحابه او انتخاب هم په همدې طریقه باندې شوی دی. دا هم خو څه طریقه نه ده، په خپل خوښه باندې زر یو نیم زر ملایان ټول کا وایي دا بادشاه شو. دا څه طریقه ده؟ ته ماته پیسې راکړه زه اوس پنځه زره علما راغونډوم وایي چې دا ته بادشاه. دا څه طریقه نه ده. او دا طریقې چې کومو خلکو استعمال کړي دي دوکې کړي، د هغې تفصیلاتو کې نه ځو، دوکې کړي دي. دا کارونه ټول په دوکو باندې شوي. ابوبکر صدیق انتخاب بالکل د خلکو په مشوره شوی دی. حضرت عمر انتخاب ابوبکر صدیق هغه نامزد که یعنی ونومول شو او خلکو هغه سره عام بیعت کړی دی. حضرت عثمان انتخاب خو بالکل انتخابات غونې شوي دي. عبدالرحمن بن عوف ټول خلکو باندې وګرځېده ټول نه رایه واغسته وایي خلکو حضرت عثمان خوښ دی د حضرت علي په نسبت. بادشاه دا خو د مشورې ښکار دی، بادشاه درول خو د مشورې کار دی. چا باندې خو نس نه دی راغلی چې دا به بادشاهي. نو د جنګونو جګړو لانجې د مخنیوي لپاره همدا طریقه ده. او د انتخاباتو همدغه یوه طریقه
دا هم څه قرآن او حدیث کې نه دراغلي ډېرې طریقې جوړېدی شي. مثلا یو طریقه دا جوړېدی شي څوک دولسم پاسي رایه دې ورکوي صحیح. دا هم یو طریقه جوړېدی شي د مکتبونو او د مدرسو او د پوهنتونونو استادان دې رایه ورکوي تعلیم یافته خلک صحیح دی. پروسیجر دی پروسیجر کې ته هغه کوی شي تغییر خود خلکو رایه په یو طریقه اغستل پکار دي چې ته په اړه طریقه اخلي ځکه د خلکو د رایه نه پرته بادشاہ ودرول مشران ودرول دا په ځای دی چې جنجالونه پیدا کی جګړې پیدا کی فسادونه پیدا کی بل لاره پیدا کوي نشي. ته پنځه ملیان غونډې کې پلانې سړی امیر المؤمنین شو تا نو کوم منطق دی دا کوم عقل دی دا کوم دین دی دا په کوم ځای کې راغلی. یو امیر المؤمنین بغداد کې راوتل سونه خدا د افغانستان کې راوتل او چې بلم څوک پیدا شو هغه هم کیږي بشپې برای شو تلویزیون کې به سبا اعلان وکړي چې زه امیر المؤمنین شوم او دغه د پنځه سوه نفره راسره دي. دا څه طریقه ده خدا هم خو خیله خندیده. یو غربي جمهوریت دی غربي جمهوریت د خپل ټول ماله ما علیها سره کفر دی. هغه بېله جمهوریت بېل شی دی پر خلکو په رایه باندې د امیر انتخاب دا بېل شی دی. جمهوریت د خپل ټول تفصیل سره خدای دی چې د خلکو قانون په خلکو دی خو ناروا دی. دا انتخابات به کیږي بادشاہ به درېږي د مسلمانانو په انتخاباتو باندې څونه شرایط تاسو یې خودی شونه کېدی خو قانون به د شریعت دی. هر څوک چې ودرېږي هغه د شریعت قانون به چلی. خو د فرد د انتخاب دپاره خو یو طریقه خو جوړول غواړي که نه دم خو څه طریقه نه ده چې یو قبیله د راپاسي کې ټوپک د واخلي نور خلک د مړکۍ چې مونږ زورور یو په تاسو باندې بادشاهي کوو نو هغه ښه طریقه ده چې کوم شی جوړ شوی دی هغه هم وران شي ملک هم وران شي خلک هم قتل شي. دا صحیح ده نو دا کوم کتاب کې راغلی هغه هم خو په څه کتاب کې نشته په دې خبره باندې پوه شو که پوه شو. انتخاب صحیح دی خو چې په صحیح طریقه وشي د صحیح خلکو وشي او د ملک اساسي او مدني قانون صحیح صحیح نه بیا صحیح ایرانیانو ګوره هر کته چې انتخاب کوي ښه صحیح کره شي مخې ته راځي هغه هم نه وي یعنی خپل هغه حساب کې بېدین هم نه وي سیکولر هم نه وي هغې مخه یې نیولې ده خو انتخاب کیږي خل رایه ورکوي په دې خبره باندې پوه شو که پوه نه شو. ډېر متشدد خلک چې دي هغوی په خبره فکر نه کوي فتوا زر لګوي نو د اکثریت اتباع هغه هر ځای کې ناروا نه ده چې هر ځای کې نه بعض صورتونو کې ناروا ده بعض صورتونو کې مستحسنه ده ښه ده. ان ربک هو اعلم بشک ستا رب هغه چې دی پوه دی من په هغه چا باندې یزل عن سبیلی چې د الله د لار نه ګمراه کی او هو اعلم بالمهتدین هغه پوه دی په هغه خلکو باندې چې په سمه روانېږي. فکلوا نخری مما دغه شینه ذکر اسم الله علی چې یاد کړلی شي نوم د الله په هغه شي باندې ان کنتم بیاتی مؤمنین که تاسو د الله په آیاتونو باندې ایمان لرونکی یی شی ذبحه کوئ نو الله نوم پرې اخلئ. وما لکم او څه شوي په تاسو الله تاکلو چې نه وخورئ مما داغه سنه ذکر اسم الله علیه چې د الله نوم پرې یاد شي. وقد فصل لکم او یقینا سرګن کړي دي واضحه کړي دي لکم تاسو ته ستاسو رب ما هغه شیان حرم علیکم چې په تاسو حرام کړي یعنی کم شیان چې الله حرام کړي نو هغه خو معلوم کړي اوس چې کوم حلال دي او طیبات دي او د الله په نوم ذبح هم شي نو ولې نخورئ نخورئ. الا ما اضطررتم الیه مگر هغه چې مجبور کړلی شی تاسو الیه هغه ته یعنی دا مسله هم درته بیان کړې چې حلال څه شی دي حرام څه شی دي او د اضطرار په حالت کې کوم شی خوړی شی دا مسله حرام درته الله بیان کړي الا مگر ما هغه اضطررتم الیه چې تاسو ورته مجبور کړلی شی نو هغه بیا درته حلال دي د مجبوریت په وخت کې. و ان کثیرا او یقینا ډیر خلک لیذلون خلق گمراه کی بی احواهم خپل خواہشات باندې بغیر علم بی د علم نه خپل خواہشات پس خلق روانای پس شي کی په تحلیل او تحریم کې چې دا حلال دی او دا حرام دی دا صحیح دی دا غلط دی خپل خواہشات پس خپل مزید نور خلق هم ځان پس روانای. ان ربک بیشک است رب هو عالم خپو دی بالمعتدین په تجاوز کوونکو باندې وزرو ظاهر الاسم او پرې دی ظاهر د ګناه و باطنه او باطن یعنی ظاهری او باطنی ګناهونه دا ټول پرې دی. ظاهری ګناهونه چې اندامونه باندې کیږي پخو باندې کیږي سترګو باندې کیږي لاس باندې کیږي
خلق وینی تی وینی باطنی گناونه د زړه دننه گناونه یا باطنی گناونه او گناونه دي چې د خلکو نه پټ کې نخکارم گنامک وا پټم گنامک ان الذین پیشک هغه کسان یکسبون الاسم چې گناه کوي سیجزون زر د چاغی ته بدله به ورکولی شي ورکول شي بما کانو یقترفون د هغو گناهونو چې دوی په دنیا کې کول ولا تاکلوا مخری مما دا غسنا لم یذکر اسم الله علیه چې نه په یادیږي نوم د الله شی حلال شي د الله نوم پرې وانغستی شي می خوری و انه دا چې دی لفسق فسق دی یعنی د دې خوړل چې دی سرکشی ده نافرمانی ده و ان الشیاطین او یقینا شیطانان لیوحون الی اولیائهم هغې القا کوي وحی کوي خبرې ښیي الی اولیائهم خپلو دوستانو ته لیجادلوکم چې تاسو سره جنجالونه وکړي و ان اطعتموهم او که تاسو د شیطان د ملګرو تابعداري وکړه انکم لمشرکون یقینا تاسو چې دی مشرکان به یی په شرک کې واخته یی مشرکان او مسلمانان ته ویلې چې خدای یو شی مړ کی هغه نه خوري او چې خپل مړ کی هغه خوري ایسې یو خبره چې خدای مړ کی همداسې مردار شي هغه وینه ګن ټول شان پکې پاتې کیږي د الله نوم په نه غسل کی او چې ذبح شي نو هغه نه وینه ارشه وزي او د الله نوم په باندې واغسته شي تفاوت واضح هو خو هغه مطلب جنجال کو باسونه کو او من کان میتا آیا نو اغا کس کان میتا چی اغا مړو فا احیینا ہو بیا منگ را جونده که و جعلنا له نورا او منگ اگرزاو اغا دا پارا نور یعنی قرآن مورک دین مورک دی دین پوہ مورکڑا یمشی بیهی اغا دی دی نور پرانا کی جونده ری یمشی بهی دی نور پرانا کی گرزی فی الناس پا خلکو کے کمم مسلوهو فی الظلمات ولی ده ده مثال ده اغسری پشانده چی پا تیرو کے نختی لیسا بی خارجم منها نیوتون کے ده ده تیرونا کزالکم ده غشان زوین للکافرین خستکل شوی کافرانو تا ما کانو یعملون اغا عملون چی ده کئی یعنی ده مسلمان مثال او ده صحابو مثال ده مومنان مثال ده اغسری ده چاغه سر رنای او اغا رنا پلاس کې ګرځي او کوم چې کفار یې خو په تیاره کې پراته دي نو دا غي بس دلیل او سبې خبره وکذالک جعلنا فی کل قریه قوم دغه شان موږ مقرر کړی دي جعلنا مکننا مانامستا قدرت هم ورکړی دی فی کل قریه پار کلی کې اکابر مجرمی ها غټ غټ مجرمانو دې کلی تا خانان ملکان چې کوم بيدینه یو خرابي سرداران لیم کرو فیها چې دوی د خپل مکر او د فریب جال په غکلی کې خور کی وما یم کرون او دوی مکر او فریب نه کوي الا به انفسهم مگر خپل ځانونو سره وما یشعرون خو دوی نه پوهیږي یعنی کوم خلک چې د نبی صلی الله علیه وسلم او د دعوت حق مخالفت کوي نو دا ویدا خو الله وی طبی طریقه دار کلی که اکابر مجرمین شته دی او التاغی سر اختیارات هم شته قدرت هم شته څوک په یو شکل کې دی څوک په بل شکل کې هغه د دعوت حق مقابله کوي د خپل مکر او فریب او دجل جال خوری دین پسې خبرې کوي صحیح عقیده پسې خبرې کوي او خلکو زړونو کې شکوک او شبهات اچي خو الله وی ځان سره دا مکر کوي یعنی د دې تاوان به الله دوی ته ورسوي او عذاب به یو ته ورکړي په آخرت کې وإذا جاءتهم آية أو كلا چراشی دویتا کما نخا کما موجزا قالوا وإلن نؤمنا من دا نمنو ایمان پی نراؤدو حتى ترده پوری نؤتا چو من ترا کول شی مثل ما پشانداغ اوتی رسول الله چو ور کول کی گی دا اللہ پیغمبرانو تا دا ابو جهل بویلے چو حجابه و سقایه و لیوا دا بنواشم و سرو او اوز چه ده دا بنو عبد مناف سر او اوز اوی چه منکی پیغمبرم راقی دا مومنو نو آغی پوری نمنو تر سو پوری منکی مسوک پیغمبرم نشی
تر سوچ مونږ ته راکړی شي هغه چې ورکول کېږي د الله پیغمبرانو ته هغه چې وحی او کتاب. جواب: الله الله اعلم خو پوه دی، الله الله اعلم خو پیژني، خو پوهېږي، خو پیژني. هیسو هغه ځای یجعلو چې التک دی رسالته خپله پیغمبري. څوک چې د پیغمبرۍ اهل یې هغه الله پیژني، څوک چې اهل دی هغه ته الله ورکړې ده. سیوسیب الذین اجرمو، زر چوبه رسیږي هغه کسانو ته چې جرمونه کړي. صغار عند الله، صغار سخ ذلت، یو صغر دی. صغر دی ته وایي چې عمر کې دی اوس چا عمر د بل نه کمی، یو صغار دی. صغار ذلت او سپکوالی ته وایي. عند الله، په نزد الله. وعذاب شدید، او عذاب سخت. بما کانوا یمکرون، په وجه د هغه چې دی د مکر او د دجل او د دوکې جال غوړولی د دین خلاف. فمن یرید الله ان یهدیه یشرح صدره للاسلام، فمن واغ سوک یرید الله چې الله اراده لري ان یهدیه چې الله ورته سمه لار وښیي. یشرح الله چې دی کلاوی صدره د هغه زړه للاسلام اسلام ته، او دین پکې ننوځي. ومن یرید او هغه سوک چې اراده لري الله د هغه په باره کې ان یذله، ومن یرید چا په باره کې چې الله اراده وکړي ان یذله چې دی گمراه کی، یجعل صدره الله ګرځي دا غسینا ضیقا حرجا ختنګا. ضیق تنګې ته وایي. حرج هغه زی ته وایي اصل کې چې شاوخوا بوټي میږه یا پسه یا وزه پکې خوله دننه کوي نشي چې لاندې نه هغه بوټی راوباسي. ډیر بوټي ګڼ غنیم پکې هغه جاړي ګرځي الله دا هغه زړه ضیقا حرجا خ تنګ زړه تنګ چې د دین خبره اوري پکې نه نوځي نه. کانما یسعد فی السما، لکه چې دی برخیږي، لکه چې دی اسمان طرف ته خیږي. بره طرف ته چې انسان خیږي زړه تنګیږي، ځکه بره اکسیجن کمیږي. د دې ودانه په جازونو کې په تیارو کې د اکسیجن ډبیږي چې هلته فوري چاته حاجت شي اکسیجن ورته لګي. نو د ده زړه داسې تنګیږي لکه بره طرف ته چخیږي. دا د قرآن معجزه ده. هغه وخت کې انسان د هوا سره او د فضا سره آشنا نه و، هغه په دې ډېر نه پوهېده چې بره طرف ته څوک خیږي اکسیجن کمیږي، زړه تنګوالی پرې باندې راځي. خدا د قرآن عظیم الشان معجزه ده. کذلک همدغه شان یجعل الله الرجس، ګرځي الله رب العالمین عذاب على الذين باكسانو باندې لا يؤمنون چې ایمان راوړي. وهذا صراط ربك مستقيما، او دغه لار چې دستا د رب لار ده مستقيما نیغا. قد فصلنا الايات، يقينا من تشريح کړي تفصيلي بیان کړي خپل آیاتونه لقوم يتذكرون، هغه قوم ته چې هغه نصیحت اخلي. لهم دار السلام، دې د پاره وای په آخرت کې د سلامتی کور. عند ربهم، په نظر رب د دوی. وهو ولیهم، او الله به د دوی د عمر سرپرستی، الله به د دوی دوستی، الله به د دوی د عمر سرپرستی. متولی امورهم بما کانوا یعملون، په دې وجه باندې چې دوی دنیا کې نیک کارونه کول. ویوم یحشرهم جمیعا، او چې کله الله جمع کړي ټول انسانان بیا به وایي. ویوم غور یحشرهم جمیعا، چې الله دا ټول را جمع کړي انسانان هم پیریان هم. وبوی الله یا معشر الجن، اے د پیریانو ټول گیا. قد استکثرتم من الانس، یقینا تاسو ډیره استفاده وکړه د انسانانو نه. ډیرو انسانانو تاسو د انسانانو نه ډیره استفاده وکړه. تاسو نه به انسانان ویریدل، تاسو ته به انسانانو نظر او نیاز درکو، تاسو ته به انسانانو غیب علم باندې قائل و چې پیرانو سره غیب علم دی تعویذونه باسي. ښه استفاده مو کړه د انسانانو نه. وقال اولیاءهم من الانس، وبوی دوستان د پیرانو په انسانانو کې، په انسانانو کې چې د پیرانو کوم دوستانو او پیرخانانو یا نور، هغه بوی ربنا استمتع بعضنا ببعض، رب زمون استفاده کړی دا بعضو زمون د بعض نورونه، مونږ یو بل نه استفاده کړی دا. پیرانو کوم مونږ گمراه کړی وو، مونږ د دې اطاعت کړی دی، او دغه اطاعت په نتیجه کې مونږ تم څخه ګټه لاسته راغلې. وبلغنا اجلنا الذي اجلت لنا،
او منګور سیدو خپل اغه نیټه ته چې تا مونږ ته ټاکلې وا قیامت تراول قال النار مسواکم نو الله به وي اور ستاسو زه دې پیرانمو پیری خانم چا چې پیران نه استفاده کړو پیرانو چې چا نه استفاده کړي دوړو زه جهنم دې خالدین فیها پراته به ټول په اعمال تا همیشه الا ماشاء الله دا ما په معنا د من دی یعنی الا من شاء الله مگر هغه چې د الله ته اراده وشي یا الا ماشاء الله استثناء راجی دا هغه مودې ته چې مثلا د قبر نه قیامت پورې چې کوم وخت دی دغه وخت کې خو به جهنم کې اصل جهنم کې بنئ کړه یا دا مطلب دی یعنی اور ستاسو زیده خو الا ماشاءالله مگر هغه چې د الله خوښي مثلا یو کافر دی اخباره کې الله د اور فیصله کړي اوس هغه څو وخت پورې دنیا کې ژوند دی نو دغه مهلت خورته ورکه کړه یا دیتا استثناء راځي دا او یا ما په معنا د من دی الا ماشاءالله یعنی الا من شاء الله مگر هغه چې د الله ته خوښو شي ان ربک بشک است رب حکیم علیم علم والا حکمت والا دے و علم والا دے وکذلک ہم دغشان ولی من مسلط کو بعض الظالمین بعض ظالمان پا بعض نورو یو ظالمی بل پا مسلط کو آغا خوٹا کئی بلا معنی دادا وکذلک ہم دغشان ولی من ملگری کو بعض ظالمین بعض ظالمان د بعض نور په عذاب کې اخرت کې په عذاب کې سره یوځای کو انسانانم ظالمو پیریانم ظالمو چې کوم پکې ظالمو نو دا دوړم په اخرت کې په عذاب کې یوځای کړه دا مخکنی آیات سره به ربط پیدا کی بما کانو یکسبون په وجد هغه عملونه چې دی کول یا معشر الجن اے ټولګي پیریانو والانسو ده انسانانو علم یاتکم رسول منکم ولی تاستنو راغلی پیغمبران استاسونا یقصونا علیکم چه بیانا ولی پتاسو بانده آیاتی زمایاتو نو انذرونکم او تاسو یرئی لقاء یومکم هازا ده ملاقات استاسو ده دیو رز سرا قالو ووی دی شهدنا من گوایو علا انفسنا پخبرو زانونو بانده سنگ گوایو من گواہی په خپل ځانونو باندې چې پیغمبران مونږ ته دین رسول او دا گواہی مونږ په خپل ځان باندې کوو وقرتهم الحیات الدنیا او دې دوه کړي د دنیا د الګ ژوند یعنی اخرت کې خو بده دا خبره ای چې پیغمبران مونږ ته خبر رسول خو دا اوسنی دنیا ژوند کې د دنیا ژوند دې دوه کړي دي نو پیغمبرانو خبره ته غوږ نه دی وقرتهم الحیات الدنیا او دې دوه کړي د الګ ژوند دا اوس وشهدوا انفسهم او دې گواہی کړي د خپل ځانونو انهم كانوا كافرين چې به شک دی کافرو ذالک دا چې یاند لګل د پیغمبرانو ذالک دا لګل د پیغمبرانو د دې لپاره دی الم یکن رب چې نه دې ست رب مهلک القرى هلاک اون کې د کلو ظلم من ظلم واهلها غافلون او چې اهل د کلو غافلی چ اهل د کلو غافلی پیغمبر ورته نه راغله نو الله نه هلاکی ځکه الله پیغمبران لې ولکل درجات مما عملو ولکل یعنی ولکل من المکلفین په مکلفینو کې هر یو ته درجات درجی دي مما عملو په وجد عملونو د دوی چا سونه عمل کړه مو نه درجه الله ورکی مما عملو یعنی من اجل اعمالهم فوجد اعمال ددوی وما ربکونه د ربستا بغافل غافل عما دغسنا یعملون چه دی کوي مخک چراغ هم دغه شان نولی بعض الظالمین بعضا دی برکه د ابن عباس حدیث ته فرمائی اذا رضی اللہ عن قوم کلا چا اللہ دے قوم ناراضی شی واللہ امرهم خیارهم دا غی مشری باچائی حکومت نیکانو خلق تسپاری و اذا سخط اللہ علی قوم چا اللہ یو قوم ما دے بسی واللہ امرهم شرارهم
الله دا غی حکومت او دا غی مشری ناکار خلق تسپاری چکم پک ناکار خلقی. وفی الخبر عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم من عال ظالم صلی اللہ علیہ، او نبی علیہ السلام فرمائی دی چو سوک دا ظالم مرستو کی نو اللہ مغا ظالم پا امغ بانے مسلط تیجی. وربک الغنی ذو الرحمہ، او ستا رب غنی دے بے پروا دے، ذو الرحمہ رحمت والا دے مہربانی والا دے. این یشا کا خوخ ہے وشوا یذہبکم تا صبح ختم کی، ویستخلف من بعدکم او خلیفگان بو گرزی جانشین بو گرزی، من بعدکم پس دستا سنا ما یشا چی سشتا ارادہ وشوا چار سو کے پتا صبح زی جانشین کنو تا صبح ختم کی، کما انشاکم من ذریت قوم آخرین لکہ سنگے چتا سو پیدا کڑی من ذریت قوم آخرین دا بل قوم دا اولادنا، یعنی تاسو مشرانے ختم کڑا تاسو دا آغانا پیدا کڑی حکومت دا زمکی تاسو در نو کی دیش اللہ رب العالمین تاسو ختم کی او استاسو پزیبانے اللہ نور خلق راولی یا استاسو اولاد راولی و تاسو با اللہ تباہ کی او یا نور خلق راولی. انما توعدون لآت، یقینا آغا چتا سر وعدہ کیگی لآت خام خبرازی، وما انتم بمعجزین او تا سنے اللہ لرا کمزور ہے کون کے اللہ لرا عجز ہے کون کے اللہ عجز ہے کوئی نشی، کدھا عذاب وعدہ دا کدھا اسلام و دا مسلمانان و دا فتح وعدہ دا ٹول براز تا سو اللہ کمزور ہے کوئی نشی، اللہ خپل پلان مانے پا قرار کار کئی. قل یا قوم اعملوا علی مکانتکم، اور تو وایا اے قوما عمل کوئی علی مکانتکم پخبل طریقہ باندے، انی عامل زم عمل کون کے پخبل طریقہ دا اسلام، فسوف تعلمون زرد چتا سو کوئی شئی من تکون له عاقبت الدار، چی دا دنیا دا کور خان جام دا چا دے، انہو بے شکا لا یفلح الظالمون نکمیابی کی ظالمان، نو دا دنیا پا کور کے بم خ انجام چه دے او بدا مومنانی او دا آخرت دکور خو بیخی یقینی دے. اس درستی آیات کے اللہ رب العالمین پا اغا تحریماتو بانے رد کئی چی اغیت تحریمات غیر اللہ وی دو بوتانو دا بارا کم شیان حرام شیو بن شوی، اللہ نپرو نور خلکو اللہ نپرتا نور خلکو قوانین جل کری دا حلال و دا حرام، اغا مشرکینو چکم جل کری اغا اللہ بیانی او رد کئی. وجعلوا لله او دی گرزولی اللہ تا مما دا غسنا زرا پمانا دا خلقا مما دا غسنا زرا چ اللہ پیدا کری، وجعلوا لله او گرزولی اللہ تا مما دا غسنا زرا چ اللہ پیدا کری من الحرس د فصلون و الانعام او د سارویونا نصیبا برخا سر سر ولا کوي، وجعلوا لله نصیبا گرزولی دا اللہ تا برخا دسیشنا من الحرس والانعام دا حرس والانعامنا دا حرس والانعام چا پیدا کری کم زین شیو مم ما زرعا دا غسنا چی اللہ پیدا کری پیدا کری خوال اللہ دیگر دا حرس او انعام چی اللہ پیدا کری دا دین ایم یو برخ اللہ تا مقرر کری چی دا بدا اللہ پو نمبا دکونو دا خوخ خبر دا. فقالون دیوائی هازا للہ دا دا اللہ دی بزعمهم دا دی پگمان، خو غلطی پا کدار آگلا کہ ہر سو انعام دا اللہ دا پارا خاص کی گی و دا اللہ پنم عبادت کی عبادت کی گی، نو دا خوخا خبر دا کو غلطی پا کے دارا چی دا سسٹم بتا پخبلا خوخا نہ جوڑے، نوزک اللہ وی دی وی حادا للہ دا دا اللہ دی دا دا اللہ دا پارا دی بزعمہم دا دا اخبال پا گمان دا سسٹم دا اخبال جو کردے دا پرخ دا اخبال مقرر کردی دا قانون اخبال جوڑ کردے، و حادا لشورکائنا او دا زمان دا شریکانو دا پارا دے، یعنی دا اغا بوتانو باباگانو دا پارا دے چی منگ اللہ سر شریکان کری. فما کانا لشورکائیہم فلا یصلو الاللہ، اوز کمال دے کمال دا گو رہی، فما نو آغا شے کانا لشورکائیہم چی دا شریکانو دا پارای شریکانو کنو مکڑی فلا یصلو الاللہ اغن رسیگی اللہ تا، یو شے چی یو کرتا دا شریک پنم باندے شو اغا بیادا اللہ پنم باندے کے دے نشی بس خلاص اگر اللہ تا نرسی. وما کانا للہ او اگر شیچہ دا اللہ دا پا رہی دا اللہ پا نمشوئی فہو یسلوی لا شرکائہم
نو هغه رسیږي د دې شریکانو ته. یو شی د الله په نوم کړی بیا وایي زه خیر دی دا د شریکانو په نوم شو پښیمان شي. کوم شی چې د شریکانو په نوم باندې کړی هغه د الله په نوم باندې بیا نور کېدی نشي. سا ما یحکمون ناکار دی هغه حکم چې دی کوي, ناکار دی هغه حکم چې دی کوي. دا خو د الله نه د شریکانو قدر ډیر لوړ شو, د هغې قدر ډیر اوچت شو. هغه کوم ځای کې وکنه چې د افغانستان کې وایي چې خدای دې نه منه خو زه, رسول دې نه منه خو زه, اوس پیر صاحب هم نه مني, نو اوس تا سره گزاره نه کېږي, مرګ دې روا دی اوس کافرې. وایي چې خدای دې نه منه خو زه خیر, چې رسول دې هم نه منه خو زه, اوس پیر صاحب هم نه مني, لکه بیخي اخیر درجې ته راورسېدې. دوی همدا کارو چې کوم شی د الله په نوم وي هغه شریکانو ته رسېدی شي, خو کوم شی چې د شریکانو په نوم وي هغه الله ته چې ته رسېدی شي نه هغه الله ته نه شي. وکذلک همدغه شان زینا خیسته کړی لکثیر من المشرکین ډیرو مشرکانو ته قتل اولادهم قتل د اولاد د دی چا ورته خیسته کړی شورکا او هم د دی شریکانو. زینا فعل دی, شورکا مضاف هم مضاف الیه دا فاعل شرکا وی خیسته کړی. لیردوهم دی د پاره چې دی هلاک کی, ولیلبسوا علیهم دینهم دی د پاره چې ګډ وډ کی او مختلط کی په دی باندې دی دین. دی ولې موږ د اسماعیل په دین یو کړه چې دا دین په ګډ وډ کی, اسماعیل په دین کې دا چیرته چې اولاد مړ. لیردوهم چې دی هلاک, هلاکت رې قسم دی. یو اخلاقی هلاکت دی چې ته خپل اولاد هلاکې نو اخلاقي طور باندې ته تباه شوې, ته دونه سنگدل شوې, دونه ظالم شوې, دونه سخت زړی شوې چې خپل اولاد باندې چاړه راکاږې, نو اخلاقي لحاظ باندې خو ته تباه برباد شوې چې پاتې نه شوې, نو د بل په اولاد باندې به داسې زړه وخوږي چې خپله لالې. او دوم هلاکت نوعی دی چې ته خپل زوی لالې او زه خپل زوی لالوم, نو نوع بني بشر به چې دی په دنیا کې به ختم شي, ته خو دا ټول انسانیت تباه کوې. دا نوع ده, تا خپل بنی نه به ټول مړ کوې که نه, چې هره سړی همداسې کوي چې زوی ملالې لور ملالې. او یو انجامي هلاکت دی, انجامي هلاکت دا دی چې دا کارونه چا په دنیا کې کړي نو د هغه انجام په آخرت کې تباهي ده, دغه انجام په آخرت کې بربادي ده. او د شیطان مقصد همدا درې وړه خبرې وي چې دوی د اخلاقو په لحاظ باندې تباه شي, او انسانیت هم تباه برباد شي د دوی د لاسه, او دوی بیا الله آخرت کې جهنم کې ما سره یوځای واچي. مشرکینو چې قتل د اولاد کو غالبا درې قسمې, یو به دې لپاره کو چې لور به وجله چې ښا مونږ کرا به بیا زوم راځي خلک به وي دا د زوم دی د لور میړه, نو هغه به مړه کړه چې زوم به راکر راځي خلک به وي دا د هغه لور یې کړی. دا غیرت, دا هغې غیرت جاهلانه, نو زنې داسې جاهلان پکې وو چې بیا به لور وجله, ټولو خو نه وجله خو غلک پکې وو. دوم اولادونه به د بوتانو د خوشحالولو دپاره, د خپلو معبودانو د خوشحالولو دپاره حلالول بعض خلکو. دریم د اقتصادي مشکلاتو د وجه نه به خپل بچي حلالول. او دا دونه ډیر شو نو دا څوک سنبالی نو پکې به حلال کړ. دا ښه کارو که بد کارو, بدو که نه؟ د دنیا ټولو نه مدرن ترین قومونه اوس هم همدا کار کوي. دنیا کې وسایل لږ شوي, ډوډۍ کمه ده, آبادی ډیره شوې ده, او دا بی بی سی ده, او دا وایس اف امریکا ده, او دا رادیو ازادي ده, او دا وایس اف جرمني ده, او هاهو نخلولې ده چې اله بچي مړه کړي. او مشرکانو سره هغسې چاړه نه وه چې خېټه کې حلال کړي وي, دوی دا چړې پیدا کړي چې خېټه کې مړه کوي.
نو زکه مونږ وایو چې دا جاهلیت جدیده ده. جاهلیت جدیده ده ماشومان ملکای دی دواګان اور پسره وست په خېټو کې ملکای دی دا جاهلیت جدیده ده. وليلبسوا عليهم دينهم دې د پاره چې خلق کی ګډوډ کی په دی باندې دی دین چې اصلي دین ته ورکش ولو شاء الله ما فعلوا او کدا الله اراده شوی وای دی بداکار نه وکړي فزرهم ما يفترون نو پرې د دی او هغه چې کوم دی دروغ تړي دی خپل دروغ کې پرې د جل لګي وقالو دی وای هذه انعام دا ساروی دی وحرس او فصل دی حجر حجر یعنی ممنوع محجور دی ممنوع دی لا يطعمها نبي اخري الا من نشا مگر هغه چاته چې زمونږ اراده وشي بزعمهم د دوی په ګمان زمونږ نه مطلب الله دی کنه کلام خدا الله دی دی وایي چې دا فصل او دا انعام نه بخوري مگر هغه چې د الله ته اراده ای او دا د الله اراده خپل ځان نه ټاکلې ده الا من نشا مگر چې زمونږ ورته اراده وشي یعنی د الله بزعمهم د دوی خپل په ګمان دا د الله اراده ټاکی بیا وانعام او نور سروي دي حرمت ظهورها حرام ګرځولې شوې دي دا غي شاګانې هغه باندې سورلی نه کوي لکه بحیره او صاحبه او حام تیر شو پرون کړه ما جعل الله من بحیره ولا صاحبه ولا حام ما جعل الله من بحیره ولا صاحبه ولا وسيله ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب الله باندې دروغ وایي هغه باندې سپرې دل وانعام او نور انعام دي لا يذكرون اسم الله عليها نه یادی نوم د الله په هغې باندې افتران علی د وجه د دروغو نه په الله یعنی په الله دروغ تړلی چې الله ویلي په دې به زما نوم نه یادوئ دې باندې به د بوتانو نومونه یادوئ سیجیهم خا د الله نوم پې نه یادی دې ښه تشری دا ده چې کوم مفسرونو لیکلی دوی به چې څه څاروي د بوتانو په نوم کړي وو بیا حج تم پې نه تلو وایي حج خو د الله دی کنه او حج ته چې پې ځکه نه تلوئ چې حج خدا الله دی او چې مونږ بیا حج ته ځو دی باندې سپرېږو بیا به لبیک اللهم لبیک به وایو نو د الله نوم پې اغوستل کیږي نو داسې به د خپلو بوتانو به دونه خیال ساته سیجزیهم بما کانو یفترون زر ده چې الله به دوی ته جزا ورکړي دا هغه دروغو چې دی وایي دوی دروغ چې کم جوړ کړي وقالو او دی وایي ما فی بطون هذه الانعام اغه شیان چې په خېټو د دې سارویو کې دي بحیره صاحبه وسیله چې د دې سارویو په خېټو کې څه شیان دي یعنی جنین اجنه جنین جنینونه خالصۃ لذکورنا دا خالص دي زمونږ د سړو لپاره او محرمون علی ازواجنا او حرام دي زمونږ په خزو باندې ګوره بحیره یا صاحبه یا وسیله بمړه شو مثلا اغه په خټه کې به جنینو نو دوی ولې چې دا جنین چې اوس موږ را باسو نو دا به سړی خوري خځه به نه خوري وای یکون میتتن او کدا جنین به مړ راوته یعنی خټه کې مړ شوی دی به را وستو ژوندې به راونه وته چې دی بیرونی زب حقي مړ و راوته فهم فيه شرکا بیا دی په کې شریکو بیا وېزا دا به خزم خوري نر به خوري سیجزیهم وصفهم زرد چې الله به دی ته جزا وکي وصفهم د دې بیان انه حکیم علیم بشک الله حکم حکمت والا دی او علم والا دی قد خسر الذين قتلوا اولادهم صفا بغیر علم یقینا تاوان کې شوی هغه خلق چې خپل اولادونه وجلی صفا په بیوقوفتیا کې بغیر علم په جهالت او ناپوهی او نادانه کې صفا بغیر علم یعنی نادانه جهالت او بیوقوفتیا کې وحرموا ما رزقهم الله او حرام کړي هغه شیان چې الله ورته ورکړي لکه باهیره او صاحبه او هام وغیرہ افتراء علی الله دا شیان چې حرام کړي الله باندې افتراء کړي دا قد ضلوا یقینا دې گمراه شوي او ما كانوا مهتدين او دې په سم لار نه دي باقي کتابونو کې ما دام لیدلی چې یو پټای با د بوتانو په نوم یو پټای با د الله په نوم کدا بوتانو د پټی نه با د الله پټی ته وبراغله ویل او هو د بوتانو د پټی وبد الله پټی ته راغله
سړی چې پټي کې وبو خوش کوي چا کې دیخانی کړي او بزی کنه کله پټي د پوله سورې کې پوله سورې شو پټ نو بیا به هغه د الله پټه به د بوتانو کونو منې مو چې دا خو د بوت پټي وبور درغله به خپش او غنم منم داس کم شان چې وو دا به صد الله پونو منې کول سد بوتانو خیرات د پاره منګم چې کله کې اوسېدو هم دسه به وچا غنم درمندونو براوړل بیا دا خیرات غنم به خلکو بیلول خود یو کوټه کې به پراته وو خو نور خو به ډیرو دا خیرات به لګو نو بیا ملنګان به راتله د غنمو په وخت کې او د وریجو په وخت کې بیا خلکو به لګ لګ ورکول دا د خیرات نو دا مشرکانو به د خیرات فصل چې بیلو نو دوه ډیرې به جوړولې مثلا درې ډیرو یو خپل شوه یو د الله شوه یو د بوتانو بیا بچرته چرګ مرګ راغله یا ماشوم بلاړه د غنم بسر کټ وټ دا د الله او د بوتانو نو د الله ډیرې به د بوتانو ډیرې ته ټیر وهاله خو ځکه خدای غنی دی هغه سکی اوس کو بوت دا د بوت ډیرې دی خټل وو نو الله پاک دا بوت بچره خپش اته څنګه کول چې بیل کیچ چې بیل به کو خیر لکه کوم دانا یو خپل خو ځات لاړه خو ځه خیر درته به بیل کو ویل به نه کوم دانا د بوت کوم دانا غنم د الله غنم ته لاړ نشي نو دا الله غنم به ټول ډیرې ته ټیلا ورکړه هغه به د بوت ډیرې سره یو ځای کړه دا چې ویریدل د بوت نه